یله ګمرانا دا مټي دی ماشومان ولا ور کاسنه چټول پخپل اخري السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام لوش لوش سنگین خان دی سنگین خان مبارکم شه ډیر ډیر مبارک شه خوشاله شم ډیر ته ډیر ډیر مننه آباد اوس خاناله مبارکم شه لوش لوش ماشوم د سپیټل نه راوستي ده پر نمبر اوستي ده خو صحت مند ده ها بیا زه ورځم چې وی ګورم ورګه کنا اخو اخو خو وګه ډیر ډیر مبارک شه لوش آباد اوس ها یاله کا تم خو لخوا گک کنه تو خود مټیه دشمنی ظالما شیرو یاله ک شیرو جی خان جی یا بچیا ا مټیه ول ته ویلو تقریبا لسمن مټیه دا جی ابا واخلی او دی ټوله علاقه کې به تقسیم کړئ شی صحیح او ا کسب ته مې دا ویلو پینزو چیلو جی جی ابا واخلی او یتیم خانه لا به ور ټیک شی ٹھیک شو صحیح زوارش اله ک اختر دومره خوشحالی خو سو د زوی په پیدایش هم نه کوي لکه ته چې سمره په لور باندې خوشاله خوشاله خو پدیم چې الله د رحمت قابل کړو ګوره سنگین خانه که زوی نعمت دی نو لور رحمت دی او بیا د یو امتی د پاره د دینه لویه د خوشاله خبره کومه کی دی شي چې پورو ور وځي نبی علیه السلام دغه په کور کې ملمی دی ته ویلی شي د الله د طرف نه د خوشاله یو تحفه بالکل بے وسے میں گواڑی کرا چھ تو دنیا دا ڈول خوشحالی آگے تلک لگی اخترا یو خبر ہے تو کما تمرا مینا ور سرما کوا کسبا وادشوا بیا ور بس ډیر خپه تا ته پتا دا لونه د پردی کور وی اوم دغه وخو می جړی سلما چې زما د سړی اپریشن با سما مخا مخ کی او زما د ګوګل نه سما سلوسی اوسه په دومره مشهور یم
قدر ته هم نشم کولی. ثانیه هغه ډریور ځواني مرد چېرته مړ شو؟ زما خو سا جوبه شوه. ځکه خو زوم پریشانم یار، او هغه موبایل هم بند دی. هغه دې رنګې راغو. هلو، تا ته چېرته روک شوې؟ تر اوسه پورې ولې رانغې؟ وات، ګاډی خراب شوې دی؟ او نو، وای جوبه شوم. اوس په کور ته څنګه ځو؟ چپ شه، زه په خپله ژړېږم دلته. زانے کے سر دزر کی سرا انسان دے انسان ضروری تاسو زمون کارو کے اور مونگ بس تاسو کارو کے نه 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 مونږ ساسو ته هیلپ ضرورت نشته. ولې پروین راځئ چې د خپلې موسم ته د خپلې مستۍ رنګ ورکړو. جی ماته موسوبې ځا موږ خپل کور کې پرېږدا. جی ولې نه لیدل څه؟ موږ زموږ کور کې پرېږدا. ولې نه ولې نه ولې نه ګاډه خراب شو. زما په خیال دیکه ورکول غواړي. دیکه؟ ها لږ ورکوشه. راځه پروین، ته اوس خرابې دي. شابه شابه لږه تیزه دیکه ورکه. بابا جانی شابه لکه تیزه دیگه ورکه.
دینا کو مبارک شه کار سٹارٹ شو ڈیرہ دورا موگا راز زبرتا ته بیا فون وکم اوکی ټیک کیر ما وی چې تاسو ګره تاسو د چیو دروټه سات کوي نو ما ویل چې دایي ضرورت نشته دې ما څه او که بیا تاسو دومره زت کوي نو خیر دې یو پیاله چا ودا سره وسکم وی مور ده نظر اسی تاسو مره خوشې مې کې کړه بای دی وی اوس به ته داسوس کې چیز بتاتا تھینکس ویم اف کورس خدا ضروری خونه دا بیکوز انسان د انسان پکار رازی او بیا تم یو انسانی او زم انسانی بای اوی کنب دیکھو خودی بابا جانی راغلم مائی سویٹ ڈاٹر تاخو زما پر انتظار انتظار ستر کی سپینی کری بولی لیٹ شو سوری بابا جانی اصل کی لارا کی زما گاڑی خراب شوی ہو ڈوبا شوبا بچے تو دی خوئی کرا اے ممی جی دیرے دو اس خبر نشتا کہ ہر سنگ کی دیشو ما دا چاہنا لفٹ پاگشتا پلکور تا رو رسی دما تو درمی بگڑے ہر چاہنا لفٹ مالا نن سبا وقت دیر خراب دے ممی جی تاسو تا دیرے دو ہی ضرورت نشتا آخر زو لور دا چایم کہ چارا تا پوچھا تا سرگو قتل نسترگی بتیو باسم آو خو بیام بچے اے بس اسے معاف کر ورشا ستوری ستومانا راغلی دے یو پیالے پیالے چے ہونا پخر کر او دے گے چے با زجڑو ما اس کی بے ممی جانی بابا جانی او سانیا جانی مائی سویٹ جان سے گورا خان زمونگ استاد سروغم پا دے شرط بندے چے ہوا چے پا یو بائی بانے با غم غرز نکو خونن استاد جی بیا پا مونگ بانے لاسو چت کر منگو تا زکا سونے وے چا منگ دروغ خیالو ساتل خود رس دوی بڑی پوئی کے کین خب نی گڑی وڑی خبری مکو گل باچا گلی تر آگلی گلی کوا دمکی مرا کوا ما مخبوزی تو صرف قدم پلاس کے ندے ور پڑے دس چل میں متخیلے پختون خوب اخبال زیا کی چاہتا دا دس خبر نکی خو خیر تا چی سووے خدی ہوئے دا تاسو ته مونږ دومره پاتې پښتانه ښکارو چې په خپل حجره کې مونږ عزت کوئ ځای ځای ته نیو پخی در باندې راکاږم زو خو زو ستا دا خبره به یس ساتو لاس مو آزاد او توره مو تیرا زه ورکېږی
رازا رازا نن دې بیا کشمیر فتح کړې دې دیله دې راغلی وا دیله کول ولا څوک خان بابا ګل بادشاہ څوک چې به پختو کارونه کوي هغه بیا ګیلی نه کوي هغه دې تور څلې زت لاس واچولو او ما وته د پختو سبق خو ډیر خدي وکړه ډیر خدي وکړه خپس دور زیر بدې پر کړې اقتداریا پازي سړې نه دې تا خو به د خدای د پاره ترپه او د دپ نصیحت مال کوونو ډیر زر بزاته ورسې ان شاء الله رینګ برابر هلو هلو سانیا زه اقتدار خبرې کوم دار خان سے ہائے ہائے سمر خوش نصیب ہم جو چتا سما تا فون کو سنگے تاسو یقین ان تاسو بٹی کے بٹ یو نو زما پورا یقین ہو چتا سما ما تا فون ضرور کرے بیکاز ما ستا سو نمبر خپل سیٹ کے لیے دلیو او بیا سی ستا سو گوند کے لکان چی پے وی جنے باندی لا گوند احسان مکی سین لوشوا بٹ مسٹر اقتدار سے یہ وہ خبر ہے میاد ساتا چیز لگا بل شنج نیم زکا تم آتے دے بیا فون کولو تکلیف ما کوا انڈرسٹین نوے زبا خبر خور سانی علیشا بنی آدم مڈم کلا کلا خراب ہوئی مقام پر بٹک شیو لے زما پکیا خیدا تر بیزا تے جوڑا تر پکا کا اللہ ملک صاحب جو تمری بیزا تا کم جو پورا تر رہا لام دیر شکر دی کتی بیزا تا کی ملکا تے تو سے خبر مکاوا زما تر گور بسو بیزتی ہو کی او غبرانا بخپل خو گردی والله هی کرانو گردی هی چلینا هر برا تا او تا تم خبت کی دا یو نت ما زم نا او سو کم بیز دای کول والا تیر نس بنا دا خا خا تا تا چی چا بلونه نگولی دی آغا میں خکے دے اے صدی خیال لے ورزم نا چی پس زور دل رو چا تکم زور دا گولے محتاج ہے او زب اخ پلا مینا گولے نا پتولے گی راول ما اٹرت ہلو کپر زاوی او کو په مينت وی او کو په بدمعاشي وی خو لا ور سونو لا لمبر راکه لا ور جنگي خان لمبر راکه او لا ور سيدرا نور لمبر راکه آو بل کمرا دي دي بي خو واسا سيدرا نور سانی زما خبر خورا تنن بیا زما ما خطر آغی آخر آخر تو پا کما جب پوئی گی زو صرف او صرف دمینی پچھا آہا گرد خو
زب دی جبا نه پویګم انډرستانډ نوټ ا بیگ ڈیل د مینې جبا سدوم رګانا جبا نه دا دا خوډه رخوند اوره جبا که یو زل دی د دې جبا خوند واغش تو کنه بیا بیا ټول عمر په خوند نه مړی اوه دلګ سره تومره خبر دی په زور زیر پوی کما چې بیا و ټول عمر لکه د خارو چغېږي ټک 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 شړا اسی ته دې فزول جبې زکول د پاره ما سره ټیم نشته دی پښوی اے قسم می کړه دې توبه ماتو ستا پسرو شونډو با روچه ماتو سانیو وچی خدا چې تر راغلی تا سره می یو ډیره ضروری خبره بابا جانی یو نو تاسو هر خبره زماره پر ضروری وی تاسو اړه کوي جی بچی خبره دا اورر نه د التجا جی بابا جانی اسلام موږ له دې خبرې اجازه راکړي چې لور خور پیغله شي او دا واده کوي دین شي نو دا غینه تاسو ضروری شي ستا بابا جانی دا ټیک تا چې څنګه ګریجویټ یم دې سبق مې ویلې دي په هر څه پوهیږم خو بابا جانی یو نو زه پړم به دا کومه ما چې څه سوک یم څه ما بابا جانی سوک دی او بیا سیم څه ما بابا جانی او زما ممی چې زما د پاره سفې سلام کوي زما په سر سترګو هم غزه ټیک ده زو زم اوکی ممی لوو یو اخترا او دې کته زما د پیو سر یوازې ستاره د پیو سر نه زما د وینې مسر دی خطه دا خبرې پېک ده رښتیا ما نه پوهې شو بیګا د خلکو فون راغلو هغه میاش کې دنه دنه واده غواړي زما د طرف نه دې پنځه لس ورځې کې واده وکړي خو هغه وی چې دې به امریکای له وځو وات امریکای له زما لور چې د دې کور نه وځي نو زما اور پسې ساو شي محله نه کله نه خار نه پاکستان نه امریکا نه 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 ورشا او هغه خلکو ته فورن ټلیفون کو ورته چې زه رښتې در کول لا تیار نیم پلیز اخترم ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ پلیز پلیز او بیا په دې خبرې وکړه راو خدا دارا خیر خو دې بچي ډېر خلي غلي ولاړې نن بابا دایس په سمندر کې را نظر پرې وته دي اوسه په بندوبست نه پوهېږم چې روا سم به څنګه لکه خدای ته وایم بچی چې تماشبین د عاشق نه ډیر ښه وي لکه چې تماشبین په قسمت کې اداګانی وي او د عاشق په قسمت کې صرف جراګانی وي ډیر ښه دی خان بابا خو مینه کول هم د هر چا د بس کار نه دی دا مرتبه خدای صرف او صرف عاشقانو لور کړی لکه خو وای چې سوځي نو پتنګ چې جاړي نو غورا چې خپل شنو جنت ته چې بل شنو قیامت مینا انګار مینا گلزار مین خدا خپل مینې ساز شابا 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 الکا دې زی هم د مجنون نوم په عشق کې مخ کې شو ابتدا دا دا نو چې انتها وی شي Hello? Salam alaikum. Salam alaikum. Ben kada salam din bacha. Sahar o ma kham ne gureu. Salam alaikum. Wa alaikum gure man karo tumi pati ra na wali. Da zamanu sunatu na midi. Da shin khale gham de kire de ko na. Sa? Da dila kamani ada. Ya la kada sadi bache sha. Kani da mobile ma tum. And بن کا دندرت بچیا ا
داتلا د کمر اغلی ولی د مینې لپاره د پرمیشن ضرورت وی سو نه بالکل نه لیونو ته د مینې کولو اجازه بالکل نشته هغه ځکه چې لیونی خو نه په ځان وی او نه په جهان هغه خو ټیک تا خو د لیونو ځان او جهان دواړه د جانان وی ستاسو مینې زه په ژوند تېرولو مجبوره کړی یم بابا کنې د مور پلار ته مرګ نه پس خو زه په ژوند مایوسه شوی وم ستاسو په مینه کې ما ته یو امید ښکاره شو خو نن دا امید ستاسو زوی زما په زړه کې داسې خښ کړ چې زما د ژوند نفرت شو زه ستا په ټولو خبرو رسېدم بچی خو دا ضروري نه چې د انسان ټول ارمانونه دې پوره شي ما خو دا غوښتل چې ته زما کور ته په سره جوړه کې راشي خو ښه ده چې دا ونه شو یعنې بیا به د ټول عمر په خپل نصیب باندې جړل یو خبره مې واوره واده هغه چا سره مو کو چې ستا خوښ وي واده به هغه سړي سره کې چې ته یې خوښه یې بس بابا ستاسو دا خبره به زه د خپلې مینې مخې ته دیوال جوړ کړم او زه به د اقتدار د نامې نه پرده کوم نه جوړ شوی دا شګي ها کدا اشکان ستا په شان وی نو زما خو په دواړه لاسه وته سلام دی خو پلیز پلیز ما پریدا خو بیا زما دا مرګ دا وپا تا دا کچاره مړ شو مزو دار دې سزا دا او هاي زار ته ماته پرشتیا زما اشخ کاری ها ولی ته پکې څه شک غنې قسم مې دې په خدای وي ستا په یو اشاره نو دا ټوله دنیا په بل اړو نو ته واقعي ما سره مینه کې او اوکې نو بیا په ما باندې ډزو کا پخپل جانان خو یو کافر هم ډز نشي کولی او بیا ته به یو مسلمان نه کافر جوړول غواړې بس دنیا به په بله واړوم ځمکه به اوچته کم آسمان نه بدل ستوري راکوز کم اے زړګیا دا ډیر آسان دی ویل خو کولې ډیر ګران دی
په دنیا کې د ټولو نه لویه خوشحالي د اولاد خوشحالي ده. او زه نن دومره زیات خوشحاله یم چې په دې ټول ښار کې لکه د بدلندي وګرځم او مټیانې وویشم. کولې ښځې؟ هو ولې نه، مټیانې خو به وروستو تقسیم کړي، خو په دې مې پوه کړه چې خبره څه ده. زما زوی قدردان په ړومبي ځل د بارمک نه پاکستان ته را روان دی. او مبارک دې شاه، مبارک دې شاه. زمانه وا غلطی ستا وا تو سید روانم ترا تو شوی والله چې زما مسافر جی سیب ملاو مورې. هالو هالو بابا جان आवाज نه درځي سو. هالو یاره خو نو او شټ. هالو چې سیب گاډې مې والې ری نازی ایک بات کې سټ پر گاډې. یاریا دا باره دومره ساده دی چې لوی په لندن کې شو او واده په پاکستان کې غواړي. وګوګوشتو وګوګوشتو دا هغه بیوقوف خو نه دی، هوښیار دی. دې وطن سره دې خاورې سره مینه ده. نو زما نه هم تپوس وکړه که نه چې زه څه کول غواړم. دا خو به تا ته پته چې ته څه کول غواړې.
اشنا زغوارم چې زمونږ د دوستی دی خپل ولې کې بدل شي او ستا لور خپل انګور جوړ کړم و یارا زما لور خو اولم ستا لور وه او سم ستا لور ده لکه تا ته منظوره ده یار چې ته وایې نو منظوره منظوره ده نو بیا والا خوله خوږه کړه ډېره ډېره خواسته چی بیخان بابا زما د زړه دنیا په ثانی آباد ده او زه زه به هم ثانی سره واده کوم هم ستا دې جذباتو خو زه ځان ته سلامي کړم چې خو د هغه چا په مرۍ مې چاړه راخپله د چا اوښکې چې صرف ستا دپاره بیدې خو خیر پرېږده دا خبرې تا وګټله په ما باندې وچې خان بابا نو بیا زر کوه دا ګټې دا سیره زما په غاړه کړه ثانیې ما دپاره وغواړه ما ده طرف چې کلم مرسي خبر سړی پاسې کې چزو ما ده تیارې بونګو زما چې الله پام چې نه خل او یې خپل څه څنګه سلام علیکم ورغم دې چې کوم سودا پسې زه راغلی یم سودا خو خرڅ شو زه ستاسو په مطلب پوه نه شوم په مطلب د چېرې مخکې ځان پوه کړی وی نو ښه به وو که نه اوس خو اوبه د ورخه تېرې شوې صفا خبره کوئ چې تاسو ویل څه غواړئ صرف دومره چې تا د لور رشته ورکوله تا د لور نه تپوس کړی او چې بالکل تا هر څه د هغې په مرزۍ شوې دي دروغ بالکل دروغ که ستا لور د رشتې نه مخکې هام کړي وي نه صرف ستا د عزت دپاره کمې زما په دې یقین دی چې هغې خپله مینه ستا په پښتو باندې قربانه کړه تاسې وی خانجي د رښتیا وایم اخترخانه ستا د لور رشتې دپاره خو زه خپل زوی دلته رالېږلی خو دی چې هغه یو بل سره ډېره مینه کوي او تا د هغوی د مینې دنیا ورانه کړه د خپل ځان د خپل لاسه د بلتانه تنور ته غورځوم
یو ځل خو به دې ماته ویلي وو ستا مور یم. یو مور خو د لور ملګري هم راځي. ممی جی دا ته څنګه خبرې کوې؟ دې دنیا کې داسې څوک شته چې زما د ممی جی او زما د پاپا د مینې مقابله وکړي؟ نه نه ممی جی، داسې هیڅوک هم نشته. او بیا سیم ما ته دومره پته ده چې زما کل کائنات زما ممی او زما پاپا جی دی. آی لوف یو ممی جی. دعا به درته کوم خو په یو شرط. شرط نه، شرطونه وایه ملک صاحب، شرطونه. مال به د سکلو والا مټۍ راوړي. وای ملک صاحب، خبرې خو داسې کې ته به چې په یو سا کې پوره یو بوتل وې او چې دوه ګوټو کې کنه بیا په لکې ولاړې د ځان نه خبر نه خو پرېږده. بوتل خو څه چې کرېټونه به در باندې اوس کم کرېټونه خو صرف دا دوا کوه چې خان بابا واپس راشي سره د زیری او کدا. آغه د خان بابا راغو. خان بابا ګوره په زیری کې به راته ډېر سسپنس نه اچول. زر زر راته ووایه چې د واده نېټه دې راله کله کېښوده. بچی یو ډاکټر د مریض علاج خو کولی شي خو د هغه د ژوند او د مرګ فیصله نه شي کولی. همدغه شان یو زړه د مینې لیواله خو کېدی شي خو دا فیصله نه شي کولی چې د هغه په قسمت کې دا مینه شته او که نشته. ولې چې دا ټولې فیصلې په آسمان کې کېږي. تا ته سلام خان بابا، په کولو الفاظ مې پوهېږه چې ته ویل څه غواړې که نه. دا صبر مې تمامېږي. نو بیا واوره، ثانیه اوس ستا نه شي کېدی ولې چې هغه اوس د بل چا شوه. دا نشی کدی وای خان بابا چی دا دروم دی. دا رشتیا دی بچه، دا آغا جنی مینه دی زنه نو باسا آغا سر دی کمنس پر تکری شی بلا مینه دی سانه دی نه بچه نه چی سر سلامت دی نو توپای دی آغا سر دی تن نجدا شی چی دا فختو شملت بلیو سی او ته شرم کو پي دغه وته سر کي سم مده په دي. چپ چپ سم مده نو نو پخله والا دي کني بیا بدل خني خدا غلول نه مده ته په سرور کو چاچی ما سره د مینی په کاروبار کې به مالی کړی. خبردار که زما د لور په پاکه لمن دې تاو تاو یا واس کا خپل لور ته دی او کته نه تاسو شیخ زما مینه دا او کنه اقتدار. ما تاسو رچریم مینه نه دا کړی او بیا حسیم ته چې ست مینه وې هغه مینه نه لیونتوب دی لیونتوب. دا ته وې سانی؟ دا ته وې؟ دا نشي کېدی. د چا د یارې ته زما د مینې نه انکار کوې؟
بجرے گا زر تو والا ہوئی ماں او آیا وہ خبر جار دی دنیا تو آیا کتے زمان میرے زمان او ایسا نہیں ہے او آیا دین زمان جہی چانا نہیں ہے نگم او پاتش وہ خبر زمینی آو ماں مینہ کڑی دا خود تا سر نا خپل مول بلار سر وہ درے دو خپل مول بلار سر بھلی شکی دے او آیا چی داتا روک دی او آیا چی تا ماں سر اللہ خپل مول بلار رمزیاد تا مینہ کے او آیا او آیا سانیا او آیا ملومن زمان مور زب پیدا کری زمان بلار زمان بلار زمان پرورش کری دی تشل و کال و مینہ زب ستا تا دو روز پا مینہ باندی قربان کم ولی اقتدارا اقتدار زمینی دوے منا مخو قربانی دا کمشتو رسوا کول بس راغلی نفرت کم زردان اقتدار نفرت کم ستا بندے بے وفا جنے دا پارا فرسان بیشتل شم ستا سرم خورا ولی شم مونگ سر دا کمی جنائی پا سرمانی لانجا کڑی وکنا ہم دا غی پا سرمانی جیل تلاڑو زہویم چاول بولا دا پلار سنبال کو لاری نا ترگور بیم والا سنبال کو خلیش ملو زاندہ مکرکولا خان جو کڑی دی شو
منه کې خلک د صبر نه کار اخلي د صبر نه بیا ز تاسو مشر نورم زب تاسو توخم چې دشمنی خلک څنګه پالي پدې ایران مخانجی چې تا نه خوستان او کرم چرته پتی سودو کې جیل کې شپه نه کړی او خپل دې پټو پټو کې جیل مل مکړې دې ډاکټر صاحب زما د کورس پیته سو پګاړه کې پټه نشي شو بیا زما د اجازه ته بغیر و قانون زما زی تات کړه څنګه چو دې ما وختل چې نه جیل ته لاړ شي هغه جیل ته نه وته لګنه نو چا په خوشالو بود غم تندر را پروتو ہلو سلام علیکم بن کا مرا خود دے دے تبا کا مونگ پسیو او تو پسی کی لکے گا ما بس یو تا پوز دنو کو آگا سور سری لمبر لگ رہا سنگ بچو اس پا دا تا پتو لگی چی دا سینا سو پخی گی مون آغشت لاری دے پکی لادا نورو غم کئی ګوره بچی تا ته ښه پته ده چې زه ستا په سترګو کې اوښکې نشم لیدې د غټ نه غټ طوفان سره ډغره والی شم خو ستا د اوښکو مخامخ زه پې وسې بچی چې سبا مې چړې نو نن نه وچړله خو صفا صفا راته ووایې چې ستا په زړه کې څه دي زه د خپل بابا جانې د جذباتو قدر کوم خو زما بابا جانې لم پکار دي چې په خپلې وینې بروسه وساتي والله وبالله قد احتقار من انا برسو بدوله کی کینه بل شمرا هر څه بد ماش ما خمسه وا د بل د عزت عالم سات تا په یو وا غو د هغه عزت دار خلکو د عزت جنازه ودی ودی وسی ودی وسی خلک کوم لو باندې خوري اره واغو هغه زموږ په شون لو باندې خوري اره ولی سوز نه کوي نه ده ستاد تربور دے زان نیرہ تک مجرم بچے چکڑ بس کے سر بس کا ہم ستاد الاس آسا ہم ستاد الاس رابانی دے دے خلق اس طرح کی سریز میں کرنی دا خلق دا بس امونگ دا سور لے دل دا اے دا مرا دا بدماشی کو منگا بکری دا دا بڑی عزت خیال مساکنے دا چاہ عزت منی دے خراب کرے تو اقتدار خدا سے قبر را وشتے چی دا اسمان میں پاک کلو خبور را ٹھیک کرے اللہ ہے کہ دا وینو غر غرم را توکے کنا نو خسم میری پاہ را خدے پاہ دے پاہ را کتا دولے رنا برسو کی جتے کی بیا پا کلاو غگنو باورا پتا سو دوارو ہمیں وست رسی اخبر زان اخبر زان د کور نه لاړه دې مې اوازې پریښو مې اوازې پریښو
ته پته وي چې ته خپلې لور پسې دومره خپه یې ما به دومره په سر ډولیا کې لېږلې وې شادي خو تا ته پته ده چې د پلار د جنازې کټ وارثم لور زما د جنازې کټ وارثم نن د دې کور نه لږ خوش قسمت یا خلق د چاچی مشران ژوندی وی او زما مشران د خدای پاک همیشه سلامت ساتی او بیا سیم دا چا بیا نی تاسو سره خون کوي ځکه چې تاسو د دې کور مشران یې لوري الله دې ژوند په خوشاله او مړه کړه چې تا زما د مشرۍ دومره خیال وکړ سنوکم مانکی خوبا نا باہر ملکی خوب دیر خکل خکل جنگی دی نو بیا تدل تبا دو کول سی زورتو اے زرگیا رحمان بابا وائی باچاہان با دی دلی پا تخت نازی گی ما رحمان لا خپل پادر کلی دلی دی دا خبره ده خان جی تاسو پوهیږئ چې اقتدار خان د اصوره دی په جیل کې د هغه ضمانت وشو او جیل نه لاړو څه ضمانت وشو چا وکړو دشمن تربور
یاغه په خبر چې څنګه زو پویګم ته نه پوی هغه ته نه دی اورېدلې چې پد پر پر هميشه په پد کې پکار راځي قربان چند رحمان بابا دا وینا نه سخت له وینا یې کړی دا وی چې په سخت دي پکار نشي رحمانا کته راته یاران ډیر شي مې وینا خان دې طالب ډېرې وزارې ونه کی ملکه وراره نه دی وراره او بیا دا شوده چې جندۍ کنه نو مرګ زموږ خوا ته هم نشي راتلې ځکه خو یې دومره خبرې وړم بچا ایک تردانه سخ وای کنه یار نن پسنګ کې د خوبونو شاهزادګۍ چې را سره ده هر سخ کله کله کاری چې مرګره می خسته ده اصل کې کدر دانا ستا ستر کې خولې دي زکه خو درته تا پورا کائنات پی تم رخ کله کاری زړګیا ما ته خو دې کائنات کې صرف تخ کله کاری او بو پسای می وینی دسر ورکی چی موسم دس پر لی راغه باغ تک بر شو تم ردی پا بیلتانا نوم فضا ولی سمرا چی دی پتی زکی بر فضا ولی نو بیا پا پل نصیب سبرو کا او زمونگ لار نگر شای سکچی داو زما خزا دا ستا خزا رستو دا او زما ما شکا مخی دا دادو په کورنګ نه داغه خزر ابي وشي Thank you.
ډاکټر سیبي هر څه ټی خودی کنه د پریشان کې دوب ضرورت نشته سره پر د خوشاله خبر دی ته مور جوړې دوه ولای مبارک شه قدردانا Thank you so much. اخو اسماتی اجازت دی. راځه. شرمیگی نا ما خو په وړوکوالي ستا د بادرې ډېرې کیسې اورېدلې وې خان بابا خلکو به راته وې چې ستا پلار خو به زمری د بریتو رونی وو او تر حجرې پورې به یې پراخکو راخکو راوست نن ماته پته ولګېدا چې تا خو چرې ګیدړم د لکې نه نظر آلی ولې کني په دومره معمولي خبره به ما دومره جیل چرې نه خوړلې دا پلار اوس هم د پښتو په سلطنت کې د غیرت تاج په سر کړی دی افسوس دا دی په ما کې د تو مرغ نه اوسل نه و چې د خپل جی مرګ می په خپل سترګو کتلې مرګ لا پیدا د مرګ نه یریږي خان بابا مینه می کړی دا سر ته رسو قبر مکوا برجن سړی د خدای پاک دشمن وی په مسلو او مسلو براته پام نه غلطه وی پلارا لکه چې ما د خپل ملي په دشمنانو کې ستا نوم مولي کړو تا د ما د مینې جنازې ته وګور کړی و زه د ننو ته خو بارې تا به زما په مینه غیرت کړې وی زما مینه و د بر جوړې ته نه پرېخې ما الزام لګونو نه مخکې خپل ګریوان کې وګورا دې شي تام د چا د مینې کور روان کړی لکه خواه رحمان بابا وای هزار خلی در تا دعا کری رحمانا وی ریگ در یوی خلی در زارا llega nadie. Mujer amada una ti. No andarte también la musafir de para regalar. Que te mafki. Mafi khuda kuzrat pa kanun ki haq waqt pura milavegi. Tar so purch de insaan stargi ghadegi. Jis stargi patishi. Na da mafi darwaze mein bandishi. ما ته پته ده ندی چې ما ستا زړه زار کړی دی خو زه څوکم زما خو خپل زړه په اختیار کې نه دی همدا خو ټوله خبره ده چې زړه د چا په اختیار کې نه وي پرون زه فریادی وم تا ته مې فریاد کولو خو ستا زړه نه منله نن ته فریادی د خپل زړه حال وې خو زما زړه نه مني زر ډریورا یا خدای پاک دا دومره بدبخت شوم چې د خوشاله هر دروازه دره بند
کم سے شروع کما ڈاکٹر سے بھی لوئی نے لوئی خبر اور دو ہمت اجتماع کی تاسو خبر کبھی پلیز گڈ ویری گڈ تو سگو رکھنا کم حلق چی با ہمت آئی نہ ہوئی تا گرم کتکان کاری اور سوک چی ہمت بھیلی نہ ہوئی تا کتکان غرخ کاری ڈاکٹر سے بھی جونتی رول دی کپ خاندہ تھی دی گی خوب جڑا چون خوب تیرے کا نام ثانیہ دالا پاک کارونم ڈھیر عجیب دی دوستو گورا کنا غم و خوشحالی پک پلو کی گاونڈیان کل زکو مشران وئی جو خوشحالی او غم پلو کی رون خوین دی عمدہ سیم کے ستا دی مطلب دا چی کمرز بستا معشوم پیدا کی گی اما خستہ تو مرگ رزدہ مرگ آج کا چستہ بلڈ کینسر دی سرپرائز سر کو لغاڑم دا سرپرائز دا دی دنیا دا ٹول نغڑ سرپرائز دے او خبری دا دے سرپرائز نم سے دی دا دے سرپرائز نم دی ستازوی آو کا دردانا تا دا زوی پلار چوڑی دو والای او خبری تا بزمات طرف نستارا پارا تو ٹور نہ گٹ تو فئی سنبھال بھی ساتھی زو راجا خدا دے خیر پیخ کے
قدردانه اے قدردانه ودوش بیسو زه تاسو خبرې کوم تورینا وایا اورم وګوره کنه ته کوزرتم سکانون دی پرونه پور مخ پلما شمانو اونن نن د خپل ماشوم انتظار کو اسی یو تاسو ته کوم چې ماشوم بس تاسو شان وی او که زما په شان غدا پریدا دا را تو وای چې ماشوم بتا ته په کوم نام आवाज کوي ډېری ابو پاپا یا بیا یا که بابا خوش بدنصیب ماشوم بی چې نه به زما په مخ کې ماما ووایي نه به امی ووایي نه به مور ووایي ولې به نه وایي ځکه چې ما د ډاکټر ټولې خبرې مربدی هم بس روستر کو جوڑوں کنن ویو کسبا خود خاون سر تبدی کینو آو چیز ستا د کورین گورنیم جوڑے شوی زه
زه خدا هغه بد قسمت خزه جوړ شم کم چې بده خوشاله په دکان ناس وی او ټول عمر بده خمون سودا غانه کرسي خان بابا دغه مور سودا غانه کرسي پس تاسو بم تا وخت مخ کې مر شو خان بابا څنګه چی ما ته پته ده چې اغلی بني ما سره څومره مینه کوي اغا اغا زما د مرګ هم چرم نشي برداشت کولی خان بابا چرم نشي برداشت کولی دې دنیا کې ته یو سورز مل منی زما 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 بلډ کینسر دی نو هالو یا نه کاته د سړی سوی نه جوړیږي پنکه مړه غریشا ایس پی عالمگیر خبرې کوم جی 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 ورک نه کړی موبایل خاجی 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 تا دې ورکو ورکو جی خان ډی سپی صاحب السلام علیکم ډی سپی صاحب ستاسو اقتدار 24 تا اقتدار 24 تا Thank you.
हेलो यार लगा तो सड़ी सुई में चुड़ीगी पंखा मरा गणेशा केस पी आलमगीर खबर है कौन जी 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 वर्क करने एकला दी मोबाइल खाजी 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 दादा वर्क वर्क कौन जी Thank you.
خان کاکا مورے بابا تاسو ټول لک سایډ ته راشي آپریشن تھیٹر دی ډاکټرانو له خاموشي پکاري Oh, baby, oh, baby.